آفرین. دفاع وزارت سم کار وکړ. څوک طالبانو ته تسلیم کړل شول او ولې؟ بلخوا د دې ترڅنګ یو بل مهم خبر مې هم درته راوړی دی، نو حتما ویډیو وګورئ. لومړی دا چې ایران ټول هغه پوځي وسایل چې د پخواني حکومت وروستیو میاشتو کې د امنیتي ځواکونو له لوري دغه هېواد ته وړل شوي وو طالبانو ته تسلیم کړل. د هرات له اسلام قلعه څخه یو ویډیو کلیپ چې 800 ورځپاڼې ته رسېدلی ښکاري څو لارۍ پوځي تجهیزات هرات ته دننه کیږي. دا پوځي تجهیزات سهشنبه د غبرګولي پر 18 د ایران او طالبانو په همغږۍ له یاد هېواد څخه افغانستان ته رالېږدول شوي دي. د پخواني حکومت د وروستیو ورځو پر مهال هرات کې ډېرې پخواني امنیتي ځواکونه او جهادي مشران له پوځي تجهیزاتو سره ایران ته تللي وو. دغو پوځي تجهیزاتو کې وسلې، حموي او رینجر موټر وو چې ایران ته وړل شوي وو. د دې ترڅنګ بل دا چې د جرمني د بهرنیو چارو وزیر پاکستان ته خپل سفر نیمګړی پای ته ورسوه. د رسنیو د راپورونو له مخې د آلمان د بهرنیو چارو وزیر پاکستان ته تللې وه او ټاکل شوې وه چې د دغه هېواد له چارواکو سره پر مهمو مسایلو خبرې وکړي او بحثونه ولري. خو د کرونا ټسټ تر مثبتوالي وروسته اړه شوه چې خپل سفر په نیمایي کې پای ته ورسوي. پاکستان په وروستیو کې هڅه کوي چې د چین او عربي هېوادونو په ګډون د امریکا او اروپا مالي ملاتړ ترلاسه کړي، ځکه چې دغه هېواد له خورا ترینګلي اقتصادي وضعیت تېرېږي او د خوراکي توکو بیې پکې اوج ته رسېدلي دي. له ملتیا مو ډېره زیاته مننه. له سوله افغان څخه نورې ویډیوګانې مه هېروئ، پخوانۍ ویډیوګانې هم وګورئ. تر بیا ښه وخت ولرئ.